رحمان بابا غوندې کلام به په پښتو ژبه کې تر قیامته پورې پښتون دنیا جوړ نه کړي. یو قصیده ده وای عاقله غوږونه سماته مرګل نه پرېږدي سړی خپل رضا ته د اجل سواره په تخت بدل راشي ناګهانه بتالا شوایم تا تا د اجل سواره په تخت بدل راشي ناګهانه بتالا شوایم تا تا ډېرې ماتې کړې مرۍ د کبر جنو چې د کبره به نه لیدل هیچا ته بادشاهان دی واړه خاک د بیابان شو نظر وکړه سکندر پسې داراتا په ژوند دلې توبه وباسه رحمانا چې قیامت کې شرمنده نشي مولا تا. دا کلام ورځ دې تیره په شومۍ کړه شپه له خوابه خدای به کله یادوي خانه خرابه کپویږي په شتاب شتاب دې تله دي غافل مشد دې دهر له شتابه په هغې جهان به سرنګ جواب ورکړې چې په دې جهان عاجز یې له جوابه د کاغذ په کشتۍ سیل بکړې ترکما دا کشتۍ به دې مرګې کاندي غرقابه چې افتاب یو نیزه شي بیا بس کړې اوس چې سوري لره درومې له افتابه په ازار د چا راځي مشي رحمانا که خلاصې په قیامت غواړې له عذابه چې بلبلې پکې نوې بوستان سکړما بې میوې به سروې قد خرامان سکړما چې علاج مې د مرض کولی نشي افلاطون غوندې حکیم د یونان سکړما نن سبا بت خالی منګولې درمو که بادشاهي د اورنګزیب او شاهجان سکړما د ګناه دریاب لاو کم لویه خدایا زه رحمان به د معاشر په میدان سکړما ما پتا پسې دا سپینې جامې رنګ کړې تلا بیا په ما ګمان د نامو ننګ کړې اس اثر دې په سنگین خاطرو نشو که هر سو می مسلې در پسې لنګ کړې ته په عشق علما دروغجن بولا ته په عشق علما دروغجن بولا که یو بل هم هسې ما غوندې ملنګ کړې عاشقین معشوقې ته سپینه لار ده ته دا سپینه لار و ما ورته ګړنګ کړې دا دې څوک تر څنګه ناستي نه پوهېږم چې خبرې د رحمان سره په جنګ کړې دا هغه درویش هغه فقیر د زمانې و کور به ناست و کور نه به بار نه تلي